ژوند او زده کړه. دا بادی غږ دا بادی غږ خبرونه در نور دونکو سلامونه. آیا کله خپل ماشومان ویره ولیدی چې په کور کې څوک نه اوسېږي؟ سر مې کلک په کمپله کې پټ کړی چې اوس په څوک راځي اوس په څوک راځي کوم ځکه چې په ماشومتوب کې ډېرو خلکو ویراولی ما. په دې خبرونه کې په دې اړه خبرې لرو چې د ماشومانو ویرول څومره خطرناکه ده او حل لارې څه دي. زه نصیر احمد احمد یم او تاسو بادی غږ خبرونه اورئ. روان شناسان وایي چې کله یو ماشوم نړۍ ته راشي د ویرې په نوم څه نه پیژني، خو وروسته یې مور پلار ملګري یا ټولنه ویروي. دوی فکر کوي چې کله کله د ماشومانو ویرول ضرور دي او دوی غلي کیږي، خو دا ویرول ماشوم ته په اوس او راتلونکي کې ګڼې روحي او ټولنیزې ستونزې پیدا کولی شي. زما نوم محمد ضیا د قره باغ ولسوالۍ د کابل ولایت د یو د کاکا ښځه مې وه چې یو ورځ له دوکانه مې کور ته لاړم، په دروازه تختخ مې هغه بیا دروازه چې وازه یو د با وکه بیا مې وتړ. زما په درسونو کې مې هم ماته ډېره اثر ګذاره وه چې درسونه مې ویله نه شوم، بیا چې درس ووایم بیا د هماغه وخت په یاد مې راشي ټول درسونه چې مې زده کړی وو مې له یاده نه ځي. ما نوم واحد الله ده. زه خو د شپې توره اوښتیم واړو شهیدانی وم کړ مونږ ته بلا ګیدړ راغی هله پیشو راله قریم والې بلستن کې سر نه نیوسو یو به ویدو یو به نه سترګې وم پټې کړې وې وی هغه ته راغی رانس څه بلا ځلې ویده سي ویدو سره به مونږ بلستن په سر را کش کړی چې ولاړې شي راغی کنه ځانو نو سوخه ځل چې وم خوري او منځ کې به څه شانو دوه بجو پورې به مونږ ته خوب نه راته صاحب ویده به چې رانیسي بیا به پریشانۍ وګړي وو ډېر دروغ به ویدو کړو. زما نوم زهرا دی، د کونړ ولایت اوسېدونکی یم. زه اته کلنه وم، ډېره وېرېدلې وم، بیا درس نه مې هم زړه تور شو، کورسونو ته نه ځم، داسې مکتب نه مې هم زړه تور شو، ډېر وخت به نه تلمه، زړه به مې درزېدو، وېرېدم به. خو دا چې د ارواپوهنې له نظره د ماشومانو وېرول څومره خطرناکه ده، په دې اړه به د ارواپوه محمد امین اسفندیار خبرې واورو. ویره په خپله یو رواني مشکل دی. کله چې ماشوم ویرول کیږي تاثیرات به همدغه وي چې پاینده کې دغه ماشومان د ډیرو رواني ستونزو سره لاس او ګریوان وي. دا د ماشوم په روان باندې ډیره بد اغیز لري. ماشوم په آینده کې ډیر کم جرأته غټ شي، یا ممکن ماشوم د استراب سره د ژور خفګان او داسې نورې عمیقې رواني ستونزې ولري او ماشوم ونشي کولی هغه خپل دلنني خلاقیتونه چې لري هغه برملا کړي او د هغه څخه استفاده وکړي. نوی محیط کې صحیح سازګاری نشي کولی، همیشه به ویریږي او ماشوم ډیر زیات په نورو باندې متکی غټیږي. دا هغه مشکلات دي چې د یو ماشوم د ودې، د رواني ودې، د هغه اجتماعي ودې، د تعلیمي ودې مخه ډبوي او دا نشي کولی چې په صحیح شکل باندې خپل ژوند کې موفق او کامیاب اوسي. دا هغو ماشومانو خبرې مو واورېدې چې ویرول شوي وو او د ډېرو ستونزو سره مخ وو، خو دوی ولې ویرېږي او دا ویره یې پر روح او روان ولې ناوړه اغېز لري؟ زما نوم محمد امین له ننګرهار څخه یم. ویرولی یم چې له باندې نه کور ته لاړ شه چې بیا پلار ته دې وایم دا کارونه مه کوو. اوس کورس ته راځم، نن دیوالی شته، نه کوم همکار شته، ځکه چې پلار مې ویرولی چې بل چا سره مه ګرځه. یا تاثیر زما په ژوند کړی، ځکه زه نشم کولی چې اوس په ډاډه زړه درس ویم، په ډاډه زړه مکتب ته لاړه شم. یعنی اوس په تر یو ډیر حده پورې رسیدلی وم. زه به ډیره یریدم مکتب ته به م نشم تلی. بیا مکتب رانه همداسې پاتې شو. پنځلس کاله عمر لرم خو تر اوسه ډارېږم چې زما آینده بیخي خرابېږي. که چانه وم ایرولی اوس په کوم سر ته رسېدلی وم، جراته کېږم، هېڅ تختې ته م نشم جګدی، زه هېڅ درس نشم ویلی. زما نوم مطیع الله ده. یو وارې زه تلی وم کاکوي کې چې اچار راوړم، زما خور دلته درېدلی و چې یو وارې ما باندې خیز کړو، ما وېرېده، ډېر تاثیر را باندې کړی او شپې کې تاریکي وي، زه کور نه دا باندې نه وځم، یوازې چې اوسېږم بیا ماته ویر راځي چې یو وارې خوب نه جیک سم او نور ماته خوب نه راځي. تر سبا یې پورې هماسې ویښ یم او یوازې نه ځم، ورور سره مې او مور سره مې بیا یو ځای ته ځم. مکتب ته تللی نه شي، درس ته تللی نه شي، جومات ته تللی نه شي. ډار کړی که نه چې خدای دې لار کې ولاړ نه وي، چې ماشوم ونه ویرو، نه مور ته غږ کوي نه پلار ته غږ کوي، خپل ځي ته ځان رسوي په خپله ځي. او زه هم ډار کړم، بیا مور ته چغې وایي یا پلار ته چغې وایي یا خور ته چغې وایي چې هله مونږ دې ځي ته بوزه. خو د ارواپوهنې له اړخه د ماشومانو ویرول ولې پر دوی ناوړه اغېز لري؟ په دې اړه به د ارواپوه خبرې واورو. د دې په خاطر چې د هغوی مور او پلار دوی ویروي او دغه ویره سبب ګرځي چې رواني ستونزې د دوی په رفتار کې پیدا شي، لکه برخاشګري، خپل نوکان اشکول، وابستګي.
او بعضی اوقات داسې وقیږي کې شبانه ادرار پیدا کیږي او کمجورتی سبب ګرځي چې دوی موفق نیوي په اجتماع کې. مثلا کله چې دوی مکتب تزي هلته داسې جرات نه لري چې خپل درسان ښه ووایي، او دا جرات هم نه لري چې کوم سوال وکړي. او مهمه دا ده چې هغوی نشي کولی چې د خپل ځان لپاره په مستقل توګه تصمیم ونیسي، او دوی د هر کار لپاره مجبور دي چې له خپل مور او پلار نه پوښتنه وکړي. هیا زه لاړ شم، اجازه ده چې درس ووایم، ځکه چې دوی په یو ویره کې ژوند کوي. له دې خاطره دوی نشي کولی چې تصمیم ونیسي. درنو اوریدونکو، تاسی آبادی غاک خبرونه اورئ چې د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړیږي. که زموږ د تعلیمي خبرونو په اړه نظر یا وړاندیز لرئ، په 0240-250-0 شمیره زموږ له همکارانو سره شریک کړئ. زیاتره میندې خپل ماشومان اند په ډیر وړکتوب کې ویروي. مثلا که د شپې لخوا ماشوم وژاړي، نو مور کړکۍ ډکوي او ورته وایي چې هله که غلی نه شوې، د باندې لیوه یا توره بله ولاړه ده خوري دي. خدای د دې یا دې ته ورته مثالونو د عواقبو په اړه فکر نه کوي چې دا ویره د ماشوم په روح، روان او کړنو باندې څومره ناوړه اغیزې لري. ارواپوهان وایي چې دا ویره د ماشوم په ذهن کې پاتې کیږي، حتی په ژوند او درسنوی هم ناوړه اغیز لري او په لوینې کې هم بې زړه وي. اما داسې میندې او پلارونه هم شته چې د خپل ماشومتوب د پیښو څخه یې تجربې اخیستي او د ماشومانو د ویرولو مخنیوی یې کړی دی. په دې اړه زموږ همکاري اویستا فضلي د څو میندو سره خبرې کړې. تاسو خپل ځان راته معرفي کوي؟ زه بېنظیر یم او د کابل شاروان د زازی پارک ته راغلی یاستم. ولې خپل ماشومان نه ویروي؟ هغوی وخت سیو درس ول، یو نو مریضي دوی ته پیدا کیږي، ترس و اشر خپل ذهن دوی لاسه ورکوي. همیشه دوی د سی دارن کې بار راځي، وخت سیلو یم سی په مکتب کې په سنت کې اته درس نسی ویلې یا درس نسی تشریح کوي. څنګه کوي شو مخنیوي وکړو له دې چې والدین خپل ماشومان نه ویروي؟ موږ د سی مخنیوي کوي سوسی هغه مایندې سی دوی په فعالیت کې داری سوی دي او د خپل ځوان تجربه لري، سیاحت د خپل ځان نه د خپل حق حقوق نه دفاع نسی کوي. په همدې خاطر هغه تجربه دوی ته کفایت کوي چې خپل اولادو باندې هغه تکرار نکړي. څه ګټه لري که ماشومونه ویرو؟ ګټه زیات لري د خپل صحت لپاره، د وجود لپاره، د ژوند لپاره، د آیندې لپاره. دوی رواني مشکل نه ورته پیدا کیږي، عصبي مشکل نه ورته پیدا کیږي. دوی همیشه صحتمند او فعال وي، خپل فامیل ښه روزوي، سیاحت جامعه ته خدمتونه کوي. کوم وخت خپل ماشومان ویرولې دي؟ ماشومان مې نه دا ویرولې. ماشوم چې ویرای کنه هغه په ذهن کې ډیر تاثیرات لري. دا وړلور مې ډیر داورونه زوري، هغه چې په خوب کې کنه چې هغه کې چې دا خپل لورور یاد کې، نو هغه څار چې پسې کوم چې وینده مې زوروي ټوله شپه دا زما لور چې وایي. نو دې لپاره ماشوم ته باید څوک شی ونه وي کنه اما چې غټم شو هغه ما سکیږي. کله شي وقصه راته وکي چې دا وړلور دی ویریدلې وي، بل لور مدت پنځه کالنه هغه تر لاخلی دیغه پسینه یا چي وی دا باو دا هغه د سر چغي وهي صدا باور علیش تکي هغه تر اخله مدي ته سمره چز خي مکنه چ دا تر دا چغي وهي وینا دا باو دا ته باید ورته وخي چ دا تر دا ولی سي واري وې ريدل بیا خا يا وادي شينه بب ويريږي. څه شي د دې سبب شو د خپل ماشوم نه ويروي؟ دل پر ز خپل ماشوم نه ويروم س سبا ورځ غټ شو بي جرأت کیږي. بیا هغه سبا ورځ سمرې ته ورسېدو هغه به ډېر باجورته یي. د ما ماشومان ښه ذهن لري چې ما وړکیتوب نه ده ویرولې، همغې لپاره دوی ډېر باجورته غټ شوي دي او ذهنونه یې نام خدا ډېر ښه دي. ځینې کسان وایي چې زه بې حوصله کېږم خپل ماشوم ځکه ویرووم. تاسو کله چې بې حوصله کېږئ بیا څه کوئ؟ ماشوم چې لپاره خلک ورته ماشوم وایي چې هغې ته حوصله ته پیدا نه کړي، خو هغه نه غټولی نه شي. مجبوري چې ته به ځامه تېری ته به حوصله کوې چې یو ماشوم خپل سمرې ته ورسي. د حل لارو په اړه به هم دارواپو خبرې واورو. د حل لاره یې دا ده چې په لومړی سر کې هغوی نه باید خپل ماشومان وویروي، او دوهم دا چې عوض له ویرولو نه دا سمه ده چې دلیل او علت ورته ووایي. ورته ووایي که چیرې ته ساعت تیری کوي په کور کې، د کور یا اتاق بې نظم کیږي، بیا زه مجبور یم چې دغه ډیر وخت مې په پاکولو تیر کم، همچنان نور لپاره ستونزه جوړیږي. نو کله چې ته ساعت تیری کوي، ته باید هغه وخت چې ساعت تیری او لوبې خلاص شو، ته مجبور یې خپل د لوبو سامان منظم جمع کړي چې کور پاک شي. مسئولیت ورته ورکي، یعنی دلیل هم ورته ووایي. دلیل باید داسې وي چې د کوچنیانو قناعت
باید وګرځي، نه داسې دلیلونه چې د لویانو لپاره دي او د زیاتو ادبیاتو نه پکې استفاده شي، داسې ساده ساده دلایل باید استفاده شي. حق ماشومان چې په ماشوم توب کې بیرول شوي له ډیرو رواني او ټولنیزو ستونزو سره مخ شوي دي. دوی بې زړه وي، دوستان او ملګري نشي موندلی، ګوښه ګیره وي، ان د مکتب په درسونو کې هم ستونزې لري او له معلمه په ډاډه زړه پوښتنې نشي کولی. دوی په کور کې د پاتې کېدو زړه نه لري، ویرونکي خوبونه ویني او حتی ځینې یې په لوینې کې هم د شپې لخوا تشناب ته یوازې نشي تلی. ارواپوهان وایي چې ماشوم باید په هیڅ صورت ونه ویرول شي، بلکه د دوی د ژړا علت معلوم شي او یا هغه څه لرې کړو چې د دوی او یا د نورو د نارامۍ سببونه دي. دوی باور لري چې بې ویر ماشومان زړور وي، ژر تر تاثیر لاندې نه راځي، په اوس او راتلونکي کې رواني او ټولنیزې ستونزې نه ویني او د ژوند له سختو سره په سمه توګه مقابله کولای شي. درنو اوریدونکو، دا بادی غږ د خپرونه زموږ همکاري اوستا فضلي د افغانستان په تعلیمي موسسه کې جوړه کړې وه.